کتون کو الف خان شرپوی ما دا برا توای چې په کوټ کې څنګه ښکارم. الحمدلله زه خبره کوم څنګه چې ما وختي ذکر کو چې سجاد کلات ولاوی چې راشه کپڑا د لدر کوم دې دکان کې ځان لويشه بخو حکا مایل سید بیا د دې دا علي زټا ور په دې مردان روډ باندې دی او د دې منیجر چې کوم دي صالحین وي مړه راشه چې کوټ دل جوړ کوم نو ما ډیره خده نو دلته کې چرایشي نو دلته کې دا کوټونه کپڑے ډېر ښه جوړیږي ناغه سن سپاٹ ټیلر چې کوم دی کوټونم جوړی واسکټم جوړی او کپڑےم جوړی ناغه تیرا واستلم نو ا کوټ چې کوم دی خده جوړ شو وخت یې واغسته خو جوړ شو نو ما یې خپل کوټونکو سره په لګه داسي د غمو کوم چې څنګه په ښکارم خپه ښکارم خپه کې نه ښکارم خو مونږ یو بدرنګ نو خو ورس کوټونه واچو خپل کپڑےم واچو خو بس هم دا شان د ښکار خو برخل اغه ډیر خلک غاسي چې کوم نن وي د دې شهر د لیف خان خلک واسکټم ور کوي کوټونم ور کوي کپړېم ور کوي دا 400 دی دکاندارانو بس یو مینم دا الله دې عزت کوي خو ور سره چې کوم دې سنسپاٹ چې یو سړی خوخی یو مال ته جوړی نغه دکاندار کې بس خوبي وي دا کې بس کوالټي وي نو دې راته وی چې یار لا وړم دې سره دل یو شانتي کپړې چې کوم دې نغم دل ز جوړې کوم ما یې بیا کار دی ځکه چې یو ولته لوټ شډینګ وي لای چې ټیلر له کپړې یا کوټ ورکی نو چې لس ورځې پیلې گی نو شل ورځې انتظار کې بیلی وین او بس حالات خودي ډیر زیات خراب څومره وخت نه دکان کې را وو کالونه جی د وو کالونه هم دلته قبل بل ځای کې هم دلته او نوم دې څه دی بلال ها بلال ما تا ته ویل ګران دې شه ما تا ته وی چې پخپل خوخه اکل چې صالحی نډر درکون مارته یره کوټونه هما چرته نه استعمال کړي کا نو ما ته دوی پخپل نه دا کوټ چې دلل جوړ کو د دې سه خوبی راته خو دې شه چیر بس د دې دا خوبی د چې دا هر ټیم السلام علیکم څنګه لږی خیر خیر دې چاچا خیریت دې خیر دې ها دا هر ټیم چلیږي او دا داسې کلر دې چې دا پر یو سوټ میچم کوي کنه ها او جی زکم تاسو لدا تیار ها او بنور خو ما ته په ځان سټ سټ ښکاری بس ان شاء الله چې بل درته وي سټ ته نو له بس ښه ځه خیر دی راځه کو خدای کتون کو سره لګیم کنه چیرې لګرا ته وګوره ګوره لګ ځ په غور راته وګوره د خریدار پستر کو ښه نه چا چا پر دین د خریدار پستر کو راته وګوره نو چې کوټ را سره مزه کوي نه کوي را سره او دلته الحمدلله نه مې چې په کپڑا پیسې ورکړي نه مې په کوټ پیسې ورکړي نه مې په ټیلر له پیسې ورکړي دي دا اعزاز ما تحصیل دي د دوی دومره لوی لوی پروپاګاندو په خپل ځله سړی خپل ښکاري نو چې 400 خلک مې خوښي نو د نورو چا څه پروا کوم زکه زه 400 والو له جنگ کوم د حکومت سره مو دا ریاست سره مو دا ایم پی ایس سره مو دا ایمینی سره مو دا افسر سره مو او خدای د غټ غټ افسران نه خخه کوټونه خخه کپڑے ها خو بوتان نو نور ده خدای موږ سره غواړو خو تاسو هم کله راشه سنسپاٹ ته موبایل نمبر دې ستې یاره موبایل نمبر دې ګوره پیدا پکې دا وی زموږ مثال دړندو د کڼو دا غوړې دې د پاره نه مې ځان ته تشریح کوم ها 9714 517 ګوره نیم اردو نیم انګلیش دا مې ساتو 0316 نو تاسو د اتلیش سنسپاٹ ته او کپڑے بکله جوړی شي کپڑے به ان شاء الله هفته پورته شي هفته یا دکړن دو هفته به لګي ما ته پته لګي ما ته دې زه روټی پته لږ لوټ شډنګ دي نو په دغه وجه باندې نو ګرانو کتونکو دواګان امراته کوي او چې تاسو د امینه را سری وي نو ان شاء الله جون ډیر تیر شو لک پاتې دي او سوې ونیتونه خولې کول دي او اخلاص ځان کې راوستلی مخلصي راوستلی داسې خلک به سره مینه کوي او چې کله وي خدمت کې الله ملاويږي چې الله ملو شي بیا به چا پروا نه کوي او په دې ویډیو ویډیو کې بلکې د دکان زما یو بل ګپ ته خیمه نو داسې چللی یا سره چې دې ځکه به الیکشن ته سٹاپ کو نو بیا تاسو له رازو خدغه بلال بیا تاسو له خلو کتر کو د کامران استاد دکان ترالو کامران استاد دکان ته ول را لمه دا صرف تاسو ته دا خیمه چې دا کمانو ساخ فلم مینه ده او دلته کې دی دکان کې د 400 چې سومره بیوروکریټ دي نو هغه اډر ورکي واسکټولا کپړولا او زما اډرم چې کم دی یو ملګری ورکړي دي بلکې اورورم دي الله دې عزتمن کی خوروزي باغی کې ډېر وخت کپړیم دي او واسکټم دي وجه څه ده چې لوټ شډنګ دي د دې خلکو کاروبار چې کم دی هغه پټه په باندې پروت نو په دغه لوټ شډنګ به کامران استاد سره لګي خبره ترې کوم کامران استاد خو چری بجلی وی او دا کوم ډوره تاته داری دنیا د خدای ډوره دلته کې وځم چې ډیر زیات پراته دي دام پراته دي
نو بیا بس روزگار څومره مخ پوړاندې روزگار به ټیکو جی کنه ها خودی بجلی دا وجی بجلی دا حالات دا وجی مجبوری خلکو لانی ټاور کو جیو هغه شي کم دینو ها اپتا اپتا پس لس لس وځي پس د نیټې نه پس راشي کار نش د دې بجلی دا وجی ها او لا خپم شي ورته بجلی دا ته خدای بی واړې والا زی ډیر نږدې نږدې مرګری خپه شو ها وینې جوړه و دا بجلی دا وجی خپه شو ها دا کامران استاد طرف نه چکم دی بلکې کامران استاد جوړ کده طرف نه دی او پدی می خبره پدی کول چې لوډ شډنګ دی چې لس وځي پنځر وځي ورکو ناغي باندې کافی روزه تیرې شولې دغه لوډ شډنګ په وجه باندې خو چری بجلی به خالو یوه دی خلکو د روزګار رواني نو د سر پنځه شپک شاګردان اېنی ټایم چکم دی ناغه کار کول شي کمرور چې دا لدا واغستنه سلوم بنی زل نه تاسو به چې علی خان خډیر خپل خپل واسکټي مچی کوټونه مچی یو کپړې هم دغه وی نو چې د الله نه یو خبره نه پټیږي نو د انسان نه چې کوم دی ز کلم نه پټوما بل دا چې په سکار له غوري کپړه نه لې چې زبدا غ سمدت کوم آیا به سکار او کوم آیا به دا بس خلوص ته ګوري خدمت ته ګوري او ما چې څنګه مخ کی خبر وکړه چې کله خدمت کې نو په خدمت کې الله ملاویږي چې الله ملو شي نو بیا موږ اړ دکان ته چلاړ شو یره یا کپړه یا واسکټ یا دا یا دا نو دې سرون دا قسمه جوړه خوم ده و دغه لوټ شډنګ په وجه باندې هغه جوړې نه زما خرو به هغه به دوه درې ورځې نور اخلي نو تاسو مراتلې شي او پړم بنی زل غوري ما خو چرته چې کپړې ګنڈلې یا په یو نیم سلو یا په 200 یا په 500 کامران استاره تا غرزوی غوري دا مونږ په دې ګنڈو یو واسکټ په دې ګنڈو و بس د سه او یاره د مچ لکه د دومره ګرانه کپړې خدا د خرچي اخراجات پر ازي د کدي دکان کرایه چې کومه د پالیز ټاور کې دام کا پیدا او نن سبا ګرانه ګرانیم ده کپړم ګرانه شو ګونټم ګران شو تاروم ګران شو خو بیا خو مونږ چې چرته ګنڈلې دي نو 500 او 400 کې جوړه مونږ ګنڈلې ده اوس هغه جوړه چې دلته ګنڈې نه 1800 1500 هغه ریټ جک شوی دی خدا دې بیا د پلازی او د دکان مطابق چې کم دی یعنی وی آی پی زیته زی او داسې دغه زیته زی او دا بیا د کار خبرم ده کار کول لیږي کنه نه کار کې څه فرق پکې سی وی آی جی فرق راي کور کې زنانم کپړې ګنډي ها او درزیم ګنډي ها اره درزیانو کې بیا خلک کار کوي ها ها دا کار خبر راځي کنه صحیح ده لکه زه پرواز کې واسکټ جوړوم خلک دروازې درې درې واسکټ جوړي نو دې کې به چل وی دا ټول د لاس کار دی ها لکه په مشه اوسونه وخت د اونر کې زما خوجی په درځي توب د کوالی سیم میکو ها د والی سیم نفس چې کم دینو زه کوم زما په کې خپل دا تقریبا په 2000 پاتن مې کې په بهن مې کې جی په بهن مې کې ما په خپل درځي توب زکم په بهن مې کې جی د بهن مې نفس دی خو سونه وخت او کم کم ځای کې کار غفور مارکیټ کې چې سنگ مین شاخ ها او دا سټوډنټس ته له هو سټیج جنګ لیبل ها دا دمو د سن پنسټ نه روان ها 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 دا کتور کو نو تاسو به خپکیږي ولې چې ډیر خلک پته نه لګي چې زه واسکټ واچو منو مې غوي غوسه کیږي غو چې سوکرا له کپړې را کی غم خپکیږي غو سوکرا له بل سره کی ناغم دغه کیږي خدا چې کم دین دا واسکټ اسې د کپړو سره کوم ډیر میچینګ دی ها نو وای خه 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 څنګه د خریدار په سترګو راتو غوړی دا دی دغه چې ویم کامران استاد چې و چیرې فرق دی نه فرق هغه به دی کی وی او ګرمایش هم دی نو تاسو بالکل اجلی زاټه ورته راتلې شي ضروري چې زما په خلی باندې تاسو ما یو دکان خو ډول تکرا شي خو دلته کې چرته امرازي نو تاسو په خپل چې کم دی بیا فرق کوي نو کپړم چې کم دی پاټیم باندې د واسکټ کپړې دا غوړی دا دی دا ټولې د واسکټ کپړې دی دلته کې دا واسکټ کپڑا دلته کې چې کم دینو داسې ځان له کپڑا اخلي او ور سره چې کم دی خو ګرم دا غش شړې والا واسکټ جوړې هغه دی هغه دشته دی نو هغه هم جوړول شي او دې تیار وکیند او غدا دی دا دام دغه کول شي نو موږ به کې کیمرې ترازونو خلک راته وي اساس خاص خاخکارې کپړې مو دام او هغه نو هغه چا چې دل آرډر ورکونه بس هغه زما هغه کپړې او کوټ نو خوښ شي ا کوټ هم په 3.5 روپیا غسته وکړه
او دو دو نیم کال پکې دا ومنه دا کوټ د برکت چې کم دو دا واسکټ هم راوريږي کوټ هم راوريږي خو اوس کامران استاد موږ سره سومره مینه کوي دا او د پوره من خسره دا خبره زګه کوم خو چرته کې ترس راشي چیرې په لیب خان باندې زمړ اوسې زما او بار خال کتونکو دا د ستاسو په دغه سردار روزګارونه خکېږي او بل دی وابړې والا ته ما چې خدای د پاره لوډ شیډنګ په دې بازار کې مبوزه یو خودونه گرانی دی حکمرانانو راوستي دا ته منو خو لوډ شیډنګ نه علاوه جدي دا بجلی بوزي ها سار لاړ شي 3 بجې جی راځي ها نو دغه سیز له خطرناک ته مونږه پاره کنه ها کار پکې جی نو دغه یو مسله ده نو بالکل تاسو راتلی شي ان شاء الله دعاګانې را تکوي او زه ویم چې زما 400 ترقی وکي او زه هم چې هغه دکان ته لاړ شمه چې هغه ار دکان ته لاړ شمه چې ښه کار کوي او چا سره دوکه نه کوي په غلطه طریقه باندې پیسې نه ګټي او دا غي تشیر کوم زمون مثال د ړندو د کڼو د شدا سي مخامه پتنی لګیدل لکه تاسو 40,000 تر شندل د کسره کپڑے او واسکټ باقاعده چې کم دینو دغه جوړیږي او خلک راضي نو په دې مقصد راغلی ما او دا غي سلم ماته ملاویږي ښه لکه دا واسکټ چې کم دې سي کامران استاد د دې وسومره خرچوي دیږي 5000 روپے دی دا واسکټ 5000 روپے اوس ما واچولې ټوټل خرچه دی وخت کې ما 5000 واچولې نو لکه دا وچو بوچو کنه لکه ګیفټو دا د مهنت دغه ده دغه شانتي دا کوټ چې کم دی نو دام 7000 پورې غالبا چې وی دی 7000 پورې دی داسې دا کوټ نو دا د الله پاک په ما باندې مهرباني ده د انسانانو نه ډیر خو ډیر لو ډیر زبردست او دا واغه خو راشي چا اوس کیږي او تاسو دوکه نشئ کنه نو ان شاء الله مخ په وړاندې به زو زمو سره نو کتونکو د دې ټولو خبرو مقصد مې دا دی خدا کوټ ته دا دی دا واسکټ چې کم دی دا وګوره دار له اوس کامران استاد باندې بلکې دا